یا تلاوت کوا یا ذکر دا اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا تلاوت کوا یا ذکر دا اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا پدے دنیا کے نشتا دا سے دا صفات لائق سا پدے دنیا کے نشتا دا سے دا صفات لائق سا ماتی وقت ریزا یکی کی نرس مایا دوا کہ ماتی وقت زایا کی نرس مایا دوا کہ ماتی وقت زایا کی نرس مایا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا تلاوت کوا یا ذکر دا اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا امید لارا چپ نصیب یکڑی دیدار درتا خدایا امید لارا چپ نصیب درتا دیدار یکڑی خدای ہر منز کیکڑا تو غاہنا کبایا دوا ہر منز کیکڑا تو غاہنا کبایا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا صدا سے ندا چھے گناشتا او مغفرات یہ نشتا صدا سے ندا چھے گناشتا او مغفرات یہ نشتا صدا سے ندا چھے گناشتا او مغفرات یہ نشتا چکڑے گناہ سو گناہگار ورتا تو بایا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا تلاوت کوا یا ذکر دا اللہ یا دوا یا تلاوت کوا یا ذکر دا اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا خدای ته معاف کړي ګل کلمه مغفرات پرا خدای دې معاف کړي ګل کلمه مغفرات د پرا او چې خدای ته معاف کړي ګل کلمه مغفرات پرا کہ خدای دے معاف کری گل کلمہ مغفرات دا پارا اللہ ډیر لوی د پسوی دا یہ تر سبا یا دوا اللہ ډیر لوی د پسوی دا یہ تر سبا یا دوا اللہ ډیر لوی د پسوی دا یہ تر سبا یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا پاک نبی پاک محمد رسول اللہ یا دوا یا تلاوت کوا یا ذکر دا اللہ یا دوا یا تلاوت کوا یا ذکر دا اللہ
या पग नबी पग मोहम्मद रसूलुल्लाह या दवा या पग नबी पग मोहम्मद रसूलुल्लाह या दवा